السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. In the name of Allah. عربي زده کړئ آنلاین مرکز ته راغلا. زموږ انګلیسي برخه کې لسم درس دی. البته دا زموږ اخیرنی درس دی. دا کتاب دی درس کې خلاصو. هیله کوم تر پایه پورې موږ سره اوسئ. درس پیلول نه مخکې هیله کوم چې یوټیوب چینل سبسکرایب ته د زنګ علامه کلیک کړئ او وکړئ کړئ. فیسبوک کې عربي زده کړئ آنلاین مرکز پاڼه لایک کړئ. یلا پیلو. بسم الله. موږ تیر درس کې ویلي ول it is ویلو او د هغې منفي او مثبت ځوابونه. it is, yes it is, no it is. اوس نور مثالونه وایو. yes it is هو دا دی. no it is not نه دا نه دی. څنګه مثبت جوابونه چاته ورکوي شو، څنګه منفي کولی شو. اوس پوښتنه کوو چې کله غواړو دا it is a مثال it is a book دا څنګه سوالیې ته موږ تبدیلولی سو. نو دې کې هغه وایو. ګوره موږ تیر درس کې ویلو it is a book. اوس دلته وایو is this is an orange. دلته سوالیه ده. is this an orange آیا دا یو مالټه یا نارنج دی؟ No it is not. No it is not نه دا نه دی. No it is not. No it is not نه دا نه دی. Is this an apple? آیا دا یوه مڼه ده؟ Is this an apple? No it is not. نه دا نه ده. Is this a sweet? آیا دا یو چاکلیټ ده؟ Is this a sweet? Yes it is. هو دا دی. آر ته راځو. وړوکی آر دا غټ آر. مثالونه ربر پنسل پاک. د پنسل خط چې پاکوي هغه ته ربر وایي. تاسو ورته څه وایي؟ هیله کوم کومنټ وکړئ. ربر. رولر خطکش وایو. خطکش. عربي کې مسطرتون ورته وایي. تاسو پښتو کې خپل لهجه کې چې ورته وایي هیله کوم کومنټ کې لیکئ. دا رولر خطکش. yes he is. no he is not. اوس ځواب په مخکې it is او اوس he is سره وایو چې کله موږ یو سړی یا یو ښځه هغه کوو مشخص کوو. yes he is هو هغه دی یا دا دی. no he is not نه هغه نه دی. is he a postman آیا هغه یو خط رسونکی ده؟ postman هغه خطونه چې کورونو ته رسوي. افغانستان کې خو شته، البته کورونو ته نه رسوي خو خپله به ورځي راخلي وي. is he a postman آیا هغه یو پوسته رسان یا خط رسونکی دی؟ no he is not نه هغه نه دی. is he a teacher آیا هغه یو معلم یا استاد دی؟ ښوونکی دی. آیا هغه یو ښوونکی یا استاد دی؟ no he is not نه هغه نه دی. ټیچر اصلي پښتو کې ښوونکی، ګرامر کې ورته وایي ښوونکی، او عادي استاد هم ورته وایي، معلم هم ورته وایي، البته معلم فارسی کې ورته وایي. is he a policeman آیا هغه یو پولیس دی؟ no yes he is وخی. yes he is هو هغه دی. is he a policeman آیا هغه یو پولیس دی؟ is he a policeman? no he is not نه هغه نه دی. is he a teacher آیا هغه یو معلم دی، استاد دی، ښوونکی دی؟ no he is not نه هغه نه دی. is he a postman آیا هغه یو خط رسونکی دی؟ yes he is هو هغه دی. اوس she ته راځو. yes she is هو هغه ده. no she is not نه هغه نه ده. is she a nurse آیا هغه یو نرسه ده؟ نرسه هغه شفاخانو کې چې کار کوي، ډاکټر نه، البته ډاکټر نه چې نور پیچکاري یو کار فشار ګوري، یو کار کوي بل کار کوي. is she a nurse آیا هغه یو نرسه ده؟ no she is not نه هغه نه ده. is she a policewoman آیا هغه یو پولیسه ده؟ no she is not نه هغه نه ده. is she a teacher آیا هغه یو ښوونکی ده، بیا معلمه ده یا استاذه ده؟ yes she is هو هغه ده. اس حرف ته راځو. اس وړوکی، اس غټ. saucer قاب.
sweet chocolate sweet chocolate star ستوری star ستوری ها it is not منګه مخکې مثبت جملې ویلې ول it is a book دا یو کتاب دی اوس منفي وایو دا کتاب نه دی مثال it is not a دا یو نه دی is this a table آیا دا یو میز دی آیا دا یو میز دی is this a table no it is not a table ګوره اوس مکمل جواب وایو مخکې لنډ جواب اولم نو ویلې بیا هم no it is not ویلې اوس مکمل جواب وایو no it is not a table no it is not a table دا نه دا یو میز نه دی نه دا یو میز نه دی it بیا ځواب ورکړئ it is a chair دا یوه چوکۍ ده it is a chair دا یوه چوکۍ ده is this a table آیا دا یو میز دی آیا دا یو میز دی no it is not a table نه دا یو میز نه دی نه دا یو میز نه دی it is a tap دا یو نل دی یا یوه نلکه ده دا یو نل یا یوه نلکه ده یا شیردان ورته هر چی ورته وایي تاسو نل یا نلکه ده it is a tap is this a chair دا آیا دا یو چوکۍ ده یوه چوکۍ ده is this a chair no it is not a chair نه دا یوه چوکۍ نه ده it is a table دا یو میز دی he is not a مخکې مثبت جملې ویلې ول he is a man هغه یو سړی دی اوس منفي وایو he is not a man هغه نه دی یو سړی is he a teacher آیا هغه یو معلم دی ښوونکی دی is he a teacher no he is not a teacher نه هغه یو ښوونکی یا معلم نه دی no he is not a teacher he is bus driver هغه بس چلوونکی دی ټي وړوکی حرف ټي غټ table میز teacher ښوونکی یا ښوونکی tap نل یا نلکه yellow green white yellow زیړ رنګ ته ویل کیږي زیړ green شین white سپین رنګ ته ویل کیږي this is a bus دا یو بس دی it is yellow دا زیړ دی it is yellow یعنی دا زیړ رنګ بس دی color it نو رنګ کړه this is an umbrella دا یوه چترۍ ده this is an umbrella it is green دا شنه ده color it رنګ کړه this is a flower دا یو ګل دی it is white دا سپین دی this is an apple دا یوه مڼه ده it is red دا سره ده color it رنګ کړه this is a bird دا یوه مرغۍ ده یا مارغه ده it is blue دا نیله رنګ نیله رنګ ته ویل کیږي blue دا آسماني رنګ ته ویل کیږي color it رنګ کړه ها red سور رنګ blue نیلی black تور رنګ this is a car دا یو موټر دی this is a car it is black دا تور دی this is a cup دا یو پیاله ده this is a cup it is white دا سپینه ده یا هغه سپینه ده this is a star دا یو ستوری دی it is yellow دا زیړ دی color it نو رنګ کړه this is a bottle دا یو بوتل دی it is green دا شین دی color it نو رنګ کړه u حرف ته راځو وړوکی u غټ u حرف umbrella چترۍ cup پیاله
بس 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 ته ویل کیږي. ها د ګرامر کې بیا موږ وایو ان ان موږ ویلی او دا دلته راځي اوس بیا ګرامر کې ښه پوهیږئ. د خاص مشخصي color the pictures color the pictures دا تصویرونه وای رنگ کړی دی ماشومان لپاره اصلا دی رنگول صرف تاسو معنا یاد کړئ. This is a village. This is a village. دا یو کلی دی یا قریه ده. This is a village. دا یو کلی دی. This is a house. This is a house. دا یو کور دی. This is a house. دا یو کور دی. The house is red. The house is red. دا کور سور دی. دا کور سور دی. دلته چې راغلی د ټولو کورونه مشخص کړی دی دغه کور یعنی نور کورونه نه صرف دغه. نو چې یو شی مشخص کوو موږ ورته چې راولو اول کې د راولو. دا لکه عربي کې موږ الف لام ورکې راولو. البیت وایو بیت البیت. The house is red. کور سور دی. دا کور سور دی. مشخص. This is a roof. This is a roof. دا یو بام دی. roof بام ته ویل کېږي د کور چت بام ته. This is a roof. دا یو بام دی. The roof is blue. The roof is blue. دغه بام و نیله رنگ دی. دغه بام نیله رنگ دی. This is a door. This is a door. دا یو دروازه ده. دا یو دروازه ده. The door is yellow. The door is yellow. دروازه زیړه ده. دروازه زیړه ده. The door is yellow. بل This is a window. This is a window. دا یو کړکۍ ده. This is a window. دا یو کړکۍ ده. The window is yellow. The window is yellow. کړکۍ زیړه ده. کړکۍ زیړه ده. نور مثالونه color the picture رنگ کړئ دغه تصویر. This is a classroom. This is a classroom. دا یو ټولګی دی. دا یو ټولګی دی. classroom پښتو ادبیاتو کې ټولګی ویل کېږي. class صنف ته ویل کېږي. classroom صنف ټولګی class ته ویل کېږي. The blackboard is black. The blackboard is black. تخته وای توره ده. دې ته blackboard ویل کېږي. توره تخته. دغه توره تخته وای is black توره ده. The door is green. The door is green. دروازه شنه ده. دروازه شنه ده. The window is green. The window is green. کړکۍ شنه ده. کړکۍ شنه ده. The wall is white. The wall is white. دیوال سپین رنگ ده. دیوال سپین ده. The fan is blue. The fan is blue. پکۍ و نیله رنگ ده. پکۍ نیله رنگ ده. وی وړوکی وی غټ وی. دې کې village کلی. village کلی. picture practice د تصویر practice یعنی دې کې دا رنګولې دا ماشومان لپاره دي مهمه نه ده دې کې چې نشته. ها w وړوکی w غټ w. wall دیوال. window کړکۍ. woman ښځه. ها دلته مې دا تصویرونه پریکټیس کړئ. دې کې چې هم نشته. نو دا یې موږ د کتاب اخره و x وړوکی x غټ x. y وړوکی y غټ. وړوکی z او غټ z. نو یلو زیړ. نو دا زموږ کتاب پایو. هیله کوم چې دینم یو څه زده کړی وي. اول کتاب مکمل 10 ویډیوګانې شوې نو دا په ترتیب سره وګورئ. هم ټلګرام کې شته هم یوټیوب کې. نو هیله کوم خپل یو نظرونه او کومنټ کوئ. په کومنټ کې نه تاسو انرژي زی نو پیسې زی نه چې یو کومنټ کوئ چې زه پوه شم دا ویډیوګانې سو ګوري تر څو دا درسونه تیاروم. دینه پس بل کتاب ده. دا بګنر کتابو لیول 1 کتاب هم ګورو. کدی کې موږ سره مینوال ول لیول 1 شروع کوو کنه ول بیا انګلیش پریدو ما خپل عربي ته خدمت کوو. نو دای موږ نن درس هیله کوم خپل نظریات کومنټ کړئ. دا چینل دوستانو سره شیر کړئ. موږ دا ټول کتاب الحمدلله اول نم شروع کتر اخره پورې دا درسونه ورسول. نو خپل نظریات کومنټ کې ورکړئ. دا چینل دوستانو سره فیسبوک کې سټوریګانو کې واچوئ او دا ویډیو حتما لایک کړئ. نو تر بل درس پورې تاسو په الله سپارم. ښه چارې. have a good time. take care. see you. bye bye. خدای پامان. سلام علیکم.